دی نوجوان سره پلاس کی هغه چاړه د کم چیز وینم په خوب کې او ما قدی او دا بوډا کا سیده د کلک نیولې دی خډیر په مشکلې دا نوجوان راګر کړل. حضرت سعید ابن جبیر رضی الله عنه فرمای چې د بنی تمیم د قبیلی یو کسو په اوخ باندې ناستو روانو نو په یو ریگستان کې او په یو شړه کې پاغه باندې شپه راغله. هلته کې یو وادی و یو خطرناک ځای و بس هلته کې پشپه راله شپې. هغه ټیم کې د ایمان هم نه دی راوړی دا کوم مسافر چې دی وایي زه چې اوده کېدم اوخه مې داسې یو سیټ ته ودروله او مې تړله او زه اوده کېږم. نو د اوده کېدو په ټیم کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه وړاندې خلقو با چې داسې خطرناک ځای کې شپه کوله نو دی با پناه وغوښتله په پیریانو سره چې کوم به داغه ځنګل یا داغه شړې داغه وادی خطرناک او قوي پیری و هغه به یاد کو چې د دې وادی چې کوم مشر پیری دی پهلوان پیری دی بس په هغه سره زه پناه غواړم. ویل اوده به شو اوس خو موږ اعوذ بالله پناه غواړم په الله سره هغې به پیریان یادول. وی زه اوده شوم چې ګورم خوب وینم زما په دې اوخه باندې یو نوجوان دی حمله کوي چاړه ور سره د په دې مری ولګ دی چې په مری ولا چاړک دی زه نیغ را پاسې. وی څه نه بیا اوده شوم نو بیا نوجوانی نه چاړه ور سره د زما دا اوخه ذبحه کوي زه بیا ویریږم بس نیغ را پاسم د خوب چې ګورم اوخې ته مې وکتل غم را پیدله. په دریم ځل چې بیا اوده شوم نو بیا هم دغه حالت وینم چې بیا ریخ شوم او داسې یو طرف ته مې وکتل ګیر چاپیره نو یو بوډا کس دی او یو نوجوان دی. نو دی نوجوان سره په لاس کې هغه چاړه ده کوم چې زه وینم په خوب کې او ما قدی او دا بوډا کس سیده د کلک نیولې دی خو ډیر په مشکلې دا نوجوان راګیر کړل ډیر په سختۍ باندې تکلیف باندې دا نوجوان ډیر چې کوم دی نو پهلوان دی خو دی بوډا بس راګیر کړی دی پریدی نه وغه راځي زما اوخه چې کوم دی نو ذبحه کوي چې ګورم په دې کې یو درې غویان رالل. وایي دا بوډا ورته وایي چې دی کې یو بوزه چې کوم دی خوښي خو زما د دې ملګري دا اوخه پرېږده و دې ته څه مه وایه بس هغه په دې رضا شي یو غویه په مخه کې. وایي ما خو اله راشي و زه ورته وایم چې دا څه قصه ده او ته څوک یې. ویل چې تا په کوم پیري سره پناه غوښتې ده نو هغه پیری زه یم د دې وادې مشر پیری یم. خو ګوره اوس زمونږ هغه طاقت نشته مخکې چې کوم زمونږ طاقت و او خلقو به زمونږ نه پناه اخیستله. اوس چې ته وې پناه غواړي نو داسې وایا چې اعوذ برب محمد صلی الله علیه وسلم زه پناه غواړم پر رب د محمد صلی الله علیه وسلم. ما ویل چې دا محمد څوک دی؟ ویل چې دا په مدینه منوره کې هغه ورته یسرب لفظ یاد کو دا په یسرب کې چونکه دی مدینه منوره ته به مخ کې یسرب ویله. دا الته کې یو عظیم شخصیت تشریف راوړی دی او د رب نبی دی او ته لاړ شه او هغه لزان ورسو په هغه ایمان راوړه او بیا چې پناه غواړي نو د هغه په رب سره به پناه غواړي. وی په هغه ټیم باندې اوخه باندې سور شو مو ډارک مدینه منوره ته رالم. چې کله مدینه منوره ته راورسیدم حضور مبارک سره ملاو شوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما ته مرحبا او هرکلی ویلو او ما ته د مخ کې نقیصه شروع کړه چې داسې داسې چل در سره وشو.